الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. गर जन्नत में जाने का इरादा है दवामी का, गर जन्नत में जाने का इरादा है दवामी का, गले में तोक डाल मोहम्मद की गुलामी का। सुभान अल्लाह। मोहम्मद की गुलामी दीन हक की शर्त अव्वल है, अगर हो इसमें कुछ खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। सुभान अल्लाह। मोहम्मद की गुलामी सनद आजाद होने की, खुदा के दामने तौहीद में आबाद होने की। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम ज़ी कदर वज़ी वक़ार उलमाए किराम तुलबाए इज़ाम औद खैबर दे इलाके बाड़े
د دې لوی او عظیم د مناری جماعت او د گرد و نواح نه راغلي زما عزتمندو مشرانو کشرانو ځوانانو السلام علیکم. اللہ رب العزت احسان دے، انعام دے، اکرام دے، فضل دے چی منگا و تاسے اللہ پا خپل کور کی دا خپل کلام سر نسبت لرون کی محفل تا راجم کڑی دا سحر ناس تاسے دا اجتماع روانہ دا علماء کرامو بیانات اکڑل خوندور تاسے واوریدل زبون پہ اختصار سرا یوسو خبری کوم او ستاسو دا توجہ طلبگار بھئی دی دنیا کی منگا دیر خوندونا اسکل دا شاتو دا گبینا دا گوڑ شکری او نور دا سے بلا ذائقی او لذتونا من سکلی دی خوننز تاستا پیو ناشنا لذت او ذائقہ باندی خبر کول غواړم چې اغا ذائقہ او لذت د ایمان دی. ډیر کم خلق داسی چې هغه د ایمان په لذت پوه شي او د ایمان حلاوت او لذت او ذائقہ شته دی. دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دری اسباب ذکر کری دی. پختنو دی خبر تا وکی دری اسباب ذکر کری دی چی پکم انسان کی دا دری خبری پیداشی نو وجد بہن حلاوت الایمان دے بد ایمان پا لذت او پا خون پویش دے با محسوس کی دا ایمان لذت. اس دا ایمان لذت حسی دے کہ معنوی دے. محدثین وی دا اللہ حبیب دا دے تفریق نہ دے کڑے دا ہم حسی کے دے شی ہم معنوی کے دے شی روحانی کے دے شی. بعض ذائقی اور لذتون داسی چې هغه انسان محسوسی خو بیانولی نشي. دا سیدو کنه یو سړی چې ګوړه نه خوړلی او تانه تپوسو کی چې د ګوړې ذائقه څنګه ته داسې اتکاچو کې وای داسې د ویلې شي نشي محسوسولی شي خو مخ بلته خودلې نشي. دا یو داسې لذت ته د ایمان چې چاته دا محسوس شوه دی بیا دا ختمیږي نه په اور کې دی دا نور سیوا شوه دی په تکلیف کې دی الله ورله دا خون نور سیوا کړلې مشقت پر اغل دی دا غ لذت نه نور خون دخلی هغه کمیږي نه. راشي نن دا اسباب ګورو او د الله د حبیب د فرمان مطابق زدا بیانوم چې کم خلق دی چې هغه ته د ایمان لذت حاصلېږي. واوره ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. سبحان الله. ثلاث دری خبری دی من كن فيه دا چی بچا کے پیداشی راشی وجد بہن حلاوت الایمان نو بدے دریو خبرو بدے دا ایمان پا خونبانی پویشی دا ایمان ذائقہ و لذت بدے محسوس کی. اولا نئی خبرہ باڑے والو خیبر والو مینار مسجد تا
दा अल्लाह दा रसूल पे मोहब्बत की रागली खल्को अव्वल नहीं खबर वावरे जिदा ईमान लज्जत पे महसूसी की अगसी शे दे अयकून अल्लाहु व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा कि कम इंसान था अल्लाह और दाग हबीब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह दा अल्लाह और रसूल न सेवा दा हर चा नजियात महबूब शी नो दे बद ईमान लज्जत महसूस की अल्लाह अकबर तो सोकर तो महबूब शी अल्लाह और दाग रसूल अयकून अल्लाहु व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा दा अल्लाह दा हबीब सरा दुम्र मोहब्बतु का दे सरस्ता दुम्र मीना पैदाशी जिदा अल्लाह दा रसूल ने अलावा दा हर चा नजियात मिनस्ता दा अल्लाह सरवी दा गद रसूल सरवी ब्या बद ईमान पजाए के ओपम ख्वंदो प हलावत बांधी पुईगी कनस्ता पजड़ के द मखलूकात मिना द अल्लाह द मिनी नसीवावी या द नूरो बंदगान मिना द इमामुल अंबिया द मोहब्बत नसीवावी ब्या बजान त मोमिन वे खुद ईमान प ख्वंदो प जायका बा न पुईगी पदे हलावत बा न पुईगी दे हलावत द पारा दे महसूस अवलू द पारा अवलने शर्त दादे कि अल्लाह औ दाग रसूल दरता दा अल्लाह द रसूल न सेवा द हर चा नजियात महबूशी खलक़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा मोहब्बत की दागे तस्करी की को ढेर कम खलक दे कि अगर दाऊं इज्जत अल्लाह सरा मोहब्बत को अल्लाह द खल्क पैयाद के अलु राजी न द मिनी बासुना चिकीगी द मोहब्बत नूर मखलूक यादीगी और चरता अल्लाह खालिक द चाड़ो पैयादो किंद राजी चाहे दाऊं यो हस्ती यो जात आली दे दा द टूल न जियाद द अंबिया न जियाद द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न जियाद द मोहब्बत मुस्तहिक दे ज़िक्र दा खालिक दे मालिक दे मुहसिन हकीकी दे हर लम्हा द नेमतुन इस्तेमालो दा सादे रात दे बदन के चवले दे दे बदन मालिक अल्लाह दे बेगा ना सुमा यो मरगरी ढेर अजीबा खबर होगा योरज द जुमी मुज में कहो इमाम पसे वलाड़े मचे सलाम में गर्जो आखिरी कायदा बांधे यो तरफ तमें सलाम उगर्जाओ और चिदिबल तरफ तमें सलाम गर्जाओ नो पजड़ के में ख्याल रागे पद्दा घटे अल्लाह रात सिर्फ पमुज की पकम टेम के रायात छू दे सलाम द्वेम सलाम टेम के रात याद रायात छू मावी अल्लाह ता संग मुजो चिपदी दुमरा मानज की यव लम्हा रात पर ख्याल के रान ले पदी दुमरा मुज क़याम की रुकू की सजदा की पदी दुमरा अरकानू की अल्लाह राताड़ो रा याद नशो उस पदी सलाम के ख्याल रागे चिदा संग इबादत थे नु चिद्दग से इबादत नु माता हुए दा से इबादत की वक्त लज्जत महसूस खुन बते गवाखली वली दाग मीना निश्ते कि कल दे अल्लाह ओ पीजन और दा खबर दे ओ मनला कि जमा मुहसिन हकीकी अल्लाह दे व मैं हर लम्हा बेशुमार एहसानात थी ब्याबा स्ता पजड़ के दाग सर मोहब्बत पैदाशी नो मोहब्बत कुरान जिक्र करे दे अल्लाह हुई व मिनन नासी मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा व मिनन नासी और द बाज़ खल्क़ नदासिदी यगीद अल्लाह न सेवा नूर माबूदान मददगारान शरीकान निवली दी युहिब्बूनहुम का हुब्बिल्लाह और दागा गैरुल्लाह सरा दागा माबूदान बातिल सरा
दा से मोहब्बत कई का हुब्बिल्लाह लका संग ची दा अल्लाह सर मोहब्बत पकार दे दा द मुशरिकानो हाल दे او د مومنانو حال سره قران وی والذین آمنوا اشد حبا لله سبحان الله والذین آمنوا او ایمان والا چدی اشد دا زیاد سختی حبا لله دا اللہ پر مینا کی دا دی مینا دا اللہ سردا دا دا اللہ پر مینا کی دیر سختی دمر سخ ولار دی چه ساڑ دی یخنی دا مخلوق طولو دے خود دے پا یخنے کی را پاسی دلے دے او پدری سلور بجی ولار دے لیدلو والا سترگون نشتدے او اوریدو والا وگنون نشتدے بید اللہ نا او دے اغتو ولار دے کلپ قیام کی کلپ رکوع کی کلورت تندے پزمک کی دی دا محبت دے دا من دا والذین آمنوا اشد حبا للہ دا اللہ سرپ محبت کی دیر سختی دیو تزی خدا اللہ من نپری دی اللہ اکبر ساسو وقت دے کہ زمان سے وقت دے نو دا ایمان لذت محسوسی گی حاصلی گی اولنے سبب چی دا اللہ سرد منا دا ہر چا نسیواوی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرد منا محبت فمخلوق کی دا ہر چا نسیواوی ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما او یو بلا خبر واورا دے محسی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے چہ دا غسر محبت پکار دے سومر پکار دے دا زمان مخید اللہ کتاب دے لسم سپارہ دا او دا سورت نم سورت توبہ دے سلیشتم آیت دے وگور تکی دے لاوی قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم قل پیغمبر اعلانو کا ان کان آباؤکم کچر ساسے پلاران پلار نکا پبرا وابناؤکم ستاسی بچی زامن وسی کڑوسی پکتا واخوانکم ستاسی رونا وازواجکم ستاسی بیبیانے ستاسی خزی ستاسی رفیق حیات وعشیرتکم او ستاسکم با قبیلہ خاندان نصب لکہ سنچی افریدیان وی رورت افریدے اگو یاو افریدے ما وی تو ملک دن خیلے کوکی خیلے کمبر خیلے جی دا صدا کرنا دا کم خیل نئے نو اخپل خیل اخپل برادری اخپل نصب پا ہر چاباندے گرانوی وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ ستاسكم با ستاسو برادری وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا ستاس آغ مالونا اقْتَرَفْتُمُوهَا چتاس راج مکڑی دی گٹلی دی وَتِجَارَتُمْ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا ساس آغا تجارت معیشت کاروبار بزنس تخشون کسادہا چتا سے داغیدن ٹپ کی دون یری گئی چی کاروبار ٹپ نشی کاروبار کی تاوانو نشی ان دریگی ومساکن ترضونہا او آغا بنگلی آغا کورونا آغا محلات ترزونہا کہ تاسڑی خوخوئے دا زما بنگل دا زما محل دے دا زما کوٹ دا میں کور دے دا ات سیزونا رایات کرا سو سیزونا
که خپنه مال جواب راکې سو سيزونه ات سيزونه الله په دې یو آیت کې یاد کړل چې دا ات سيزونه احب الیکم من الله کدا تاسو ته د الله نه زیات محبوب وي ورسوله او دا الله دا رسول نزیاد محبوب وی وجهاد فی سبیله او دا الله پلارکی دا جهاد ندر تزیاد محبوب وی نو بیا خوندون نشت دے بیا رحمتون نشت دے بیا دا رحمت امید ملرا بلکہ فتربسو حتی یعطی اللہ بعمره بیا انتظار کوئی دا اللہ دا عذاب اتسیزونا استبوئی چه زما پزڑ کے خود اللہ محبت دا دی ہر سنہ سیوا دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت دا دی ہر سنہ سیوا دے نظرین یو تلا جوڑا کا دا دی پتہ دا سی نہ لگی دا دی پتہ علا لگی چه کل استاب تجارت تا توئی لگ ساتی سار شدہ دا گٹی ٹیم دے موز دی قضا شی پختانه وی کنه عاشقان موز چی قضا شی خیر دے بیا با ادا شی خو بیا نه ادا کیگی پاتی شوی دی دنونا وی کنه وی موز چی قضا شی خیر دے بیا با اوس دا زگورم چی ستا کاروبار تا تا رکاوٹ گرزیدل لے کنه دے گرزیدل او کنه تا کاروبار بن کی چی بھائی دا اللہ حق دے دا فرض دے دا اللہ فریضہ دا بادا کوم ہر چل چکی گی نو اس بڑے پتہ لگی چت دی محبت کی کمی غاڑے تا سیوائے یو دا اللہ دا حبیب طریقہ سنت دا محبت تقاضا دادا وعدہ دے خادی دا غم دے نکاح دے پدے کے او بل طرف تا خاندان برادری دا نور سوئی بیدینی کول غاڑی اس بزتا تا وګورم چې تا محبت کم طرف ته اعلان کړي ته دې خوشاله او کنه ته دا وای نه جهان دې ټول ناراض شي خدای الله رسول نشم ناراضه کوله داغه سنت نشم پرې خوې نو کدا سي چې ستا جھکاو ستا میلان ستا ترجیح دا اللہ او دا غد رسول طریقہ اور حکم فرما برداری دا بیا خو بتد ایمان پا لذت باندے پا خون باندے پویشی زار شم دا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین یقیناً چی دا سے خلقو چی غیدہ اتوار سیزنا دا اللہ و دا رسول پا محبت کی قربان کری دی دا ات سیزونا چی ما یاد کرا دا صحابہ سکڑی دی دا قربان کڑی دی پدی بیا پروا نہ دا کڑی او دا دی مثالو نشترے اولاد مال وطن کلے علاقہ نسب برادری خاندان ہر سے قربان کڑی دی او کتو ایچی مثال راکا نو مثال واورے دا باڑے غیرت مندو مسلمانانو دا بدر میدان گوا دے دا بدر میدان گوا دے چپا میدان بدر کی 300 دیار لس دا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پا لخکر کی ولار دی او زر کسان دا ابو جہل پا لخکر کی ولار دی او دا بخامخ شوی دی پا میدان بدر کی دا دو خانداننو بلکہ دا یووی نوا دا اللہ دا حبیب پا لخکر کی ابو بکر صدیق ولار دے نو مخامخ عبد الرحمن ابن ابی بکر سکزوے ولار دے دلتا عمر رضی اللہ تعالیٰ نو ولار دے مخامخ ورطا ماما ولار دے دلتا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نو ولار دے مخامخ ورطا رور ولار دے دا طول رشتی یو بلتا مخامخ شوی دی دلتا مال جان اولاد رشتے ناتے ہر سے قربان کری دی او کلا بدر میدان اگٹو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو نو دا بدر دا مارکین پس دا ابو بکر صدیق بچے حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر مسلمان شو
دے په بدر کې د کفارو د طرف نه راغلی و. چې کله دې مسلمان شو ځوانانو دې ته هم لوګ شي. د یو ورځې محفل لګېدل د دې پلار ته څه وی بابا جان اے والد صاحب ته وی چې ابا شکر کوا چې د بدر پر ورځې زما توري له ته بالکل مخامخ راغلی او نږدې و چې ستا سر مې کټ کړی خو پلار مې وي نو هغه محبت رکاوټ شو ما توره واپس کړه ته بچ شولې نو پلار ورته څه ویې بچیا شکر تا ادا کوا که زه شهید شوی وی نو زما لپاره اعزاز و خو شکر ته کوا چې ته زما توري له مخامخ نه وې راغلی او په الله مې دې قسمي که ته زما توري له مخامخ راغلی ما به یوه لمحه انتظار نو کړی چې ته زما بچې ځکه چې په هغه ورځې زما ته نه وي زما خو هغه و چې زما د پیغمبر د جنډې د لاندې ولاړو زما مرسته کوونکي زما بچی او زما مرسته والا زما لخر والا خو هغه و ما به انتظار نو کړی یقینو قیدا سے خلقو شاعر ہوئی چغیب میں جو جان مانگو تو جان دیں گے جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر ہم سے نہ ہو سکے گا محمد کا جاہو جلال دیں گے. عزیزانو اولنے سبب چې د الله او د رسول سره محبت د الله او د رسول نه سیوا د هر چا نه زیاتو کې بیا به د ایمان په لذت پوهې شي. زه کله کله سوچ کوما دا خو نارینه دي د زنانو دا حال دی چې حضرت ام عماره رضی الله تعالی عنها دا زنانه دا په میدان احد کې راغلی دا او په زخمیانو له اوبه ورکوي سور کئی جنگ شروع دے نو دا گوری چې کم زخمیان پراته دي نو په منډه ځي او منګي ډکې مشکیزه ډکې او راوړي اوبه ورکوي وی چې زه لګیایم په منډه بس دا اوبه ورکوم ځکه بېغمه لګیایم چې زمونږ ملګري صحابه غالب دي مسلمانان خو لږ سات چې زه داسې ودرېدم میدان ته مې وکتل میدان بدل دی کفار غالب دي مسلمانان مغلوب شوی دي او اویا صحابه کرام شهیدان پراته دي سو اویا صحابه کرام شهیدان پراته دي عمره لتلهم ګرځیدو احد د میدان ته لاړم چې غزا ته مې وکتل ډیر یو تاریخ په مزغو کې داسې تازه شي چې دا اویا شهدا وسملته دفن دي لږ سات سړی ودرېږي او د تاریخ ته د غزوه احد د واقع د قرآن ته وګوري چې څومره په تفصیل بیان دی. وخت نشته زه صرف تاسو ته د یو زنانه دا مثال پیش کوم. ام عماره وی چې اویا صحابه شهیدان شوي دي ځنې زخمیان پراته دي د الله حبیب یوازې ولاړ دی او یو کافر دی ابن قمیہ دے تورے راغستے دا او پا مندر روان دے او چگوی دلونی علی محمد ما کا محمد او خیر ننز قتلو ما نبی علیہ السلام پا قتل پس روان دے زنانہ چکل داولی دو فورانے منگے گزار کو مشکیزہ ارتا وکڑا او توری تے لاس کو خلق ہوئی زنانہ کمزوری خلق کوئی زنانہ نازکی خلق کوئی زنانہ یریگی او کلچ ایمان راشی بیاد دین دلیر سوک نہیں دیچ منڈکڑا دا ابن قمیہ تا ادر دلا دا غلار کی رکاوٹ جوڑ کو دا اللہ حبیب تا رسیدو تین پریدی کل دا باغ گزار کئی کل آغا بدبختا پا دی زنانہ باندی گزار کئی تا دیر ساتا اغد دی زنانہ نزان بچ کے دا اللہ حبیب طرف دزی خدای نپریک دی
نو میں عمارہ ہوئی پا اللہ میں دے قسمی ما پا دے ظالم دیر گزارون اکڑل خود دا اس پنے لباس زغری چولی وی پا دباندے توری اثر نکاو او دے ظالم چی گزار راوا چاو نو حضرت عمارہ دا اگی دا اڈو کے کٹ کو چی دا زیولا نو اڈو کے کٹ شو دا تورا پکے ان خاطر دا سے چی ان خاطر چی دا سے تورا اخلاص اکڑا بس دوینو شڑ شو دا دے ہمارا طول بدن پوینو کی رنگین دے دا پوینو سردا خود دا بدبخت نپریگ دی کلچ میدان کارزار فتح شو اللہ بیا پلٹا ورکڑلا او مسلمانانو تا فتح حاصل شوا نو دا اللہ حبیب سوئی وی چی ہے ملگرو اغزنانا کم زیدہ چی رالا نو دا اللہ حبیب وی ما التفت یمینا ولا شمالا الا ورأیتها تقاتل دونی پدغا ٹیم کی ما چی خیر اختا قتل ما چی گسر اختا قتل دا زنانا زما پا دفاع و محبت کی دا دی کافر سر جنگی دلا نو دوائے اکڑلا چی اللہ دا ہمیں مارا پا کور کی برکتو نواچے ہوئے تردی پوری دا خاموش ہوا خو کلے چی دا دعا الفاظ واوریدل دا یو دا مرا پاسی دا وید اللہ حبیب مال دنیا ندا پکار زما یو مطالبہ دا مال دا دعا غوارا نبی علیہ السلام وی چی ہے ہمارا صدعا در لو غوارم دا ہوئی کہ اللہ دے منگ پا جنت کی استا ملگری کی سبحان اللہ دنیا مخبل کار کی اللہ منگ پا جنت کی استا ملگری کی استا رفاقت راتا حاصل شی نو دعاو گورے نبی علیہ السلام سوئی اللہم اجعلہم رفقائی فی الجنہ اے اللہ دا پا جنت کی زمان رفقاؤ گرزائے ملگریو گرزائے دقا دا احد میدان دے ما ٹیم خوزیات وانا رس مفتی سے دقا دا احد میدان دے نبی علیہ السلام ناستے مکی و صحابی دے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ دسرا غشی پراتے دی او پا غلیندہ کیا چی او دا سے یو گزار ورکی پا دی مشرکینو باندے نو دا چی یو سو غشی ہوئیستا نبی علیہ السلام دا پا دی اوگا باندے دا سے لاس کیا خو پا دی دا سے شو چیزا اوگو رم چی دے دا غشی پا زی لگی پا نخا نشانہ باندی لگی او کنا نو چی سنگ دا سے شو دی یو دا موازو کو کی نہیں اے دا اللہ حبیب تاسی سرکت کے زخو مخت زکا ناسیم کن زماس جرتے چی ستاسے مخت کینما ستاسے چی راشی نو سوالاک انبیاء اللہ رستو کری دی او امامت محمد الرسول اللہ مکی کڑے دے خود سے ذکر مخی والعالم کے زداوے ما نفسی لنفسی کل فداؤ نفسی لنفسی کل فداؤ ووجہی لوجہ کل وقاؤ سجیبہ الفاظ دی حیران بشے ہوئی نفسی لنفسی کل فداؤ زما زان دے زما جان دے ساپ زان باند قربان شی ووجہی لوجہ کل وقاؤ او زما مخدی ساد مخد پار ڈال شی زما مخدی ساد مخد پار ڈال شی زویم عجیبہ خلق نو خلق پا جنگ کی ہر سا قربانے خو مخ بچ گئی پا یو کس باندے چی شل کس عملے کئی دے سو بچ گئی اول دے مخ بچ گئی نور بگو او صحابہ دا محبت پا آغا معیار دی چی اغا نور بدن پرید اغا مخ ڈال گرزائی نو دا ایمان لذت باندے آغا پوئی گی ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما او دیم سبب وقت کم دے ذکر میں خبر مختصر کا
دیم سبب چی دا ایمان لذت پہ انسان محسوس ہے اغدا دے ان یحب المرء لا یحبه الا للہ چی دا چا انسان سر محبت کہیں نو صرف دا اللہ دا پارا بے کہیں چی سو انسانان دی چی دا چا سر محبت کہیں نو دا چا دا پارا بے کہیں دا ډیر ګران کار دی رورا دا ډیر ګران دی څوک د سپین رنگ سره محبت کوي څوک د خایس د وجې محبت کوي څوک د مال د وجې محبت کوي څوک بلا نوري وجوهات دي خو ستا په زړه کې به د ایمان لذت اله محسوسه چې ستا د محبت سبب صحیح د چا د وجې ان يحب المرء لا يحبه الا لله دا اللہ دا پارا محبت چی دا دا دین خادم دے دا دا قرآن خادم دے دا دا قرآن دائی دے دا دا قرآن محدث دے مفسر دے دا دا قرآن مبلغ دے دا شارح حدیث دے دا موحد دے دا مزگزار دے دا تحجد گزار دے دا خدمتگار دے دا یو با اخلاق انسان دے ذکر سر محبت کوما دا دا اللہ دا دین خادم دے دا اللہ دا پارا محبت کئے نو چی کلتا کی دا صفت دا خبر پیدا شوا اٹومیٹک با تا دا ایمان پا لذت و پا خون باندی پا پوئی دا شروع کی دیتا لغوکشا چی دا اللہ دا پارا محبت دا دی تشریح دا نور و احادیث نکوم انشاءاللہ خون بدر لدر کی دا اللہ حبیب وی دا مسلم حدیث تے من احب للہ و ابغض للہ وَأَعْطَى لِلَّهِ وَمَنَعَ لِلَّهِ فَقَدْ اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانَ سبحان اللہ من احب للہ چاچے دا اللہ پا خاطر محبتو کو وَأَبْغَضَ لِلَّهِ دا اللہ پا خاطر بغض ساتو کہ دے سڑی سر میں بغض و نفرت تے ولی مشرک تے شرک کئی نفرت میں زکا دے دا اللہ دا دین باغی دے نفرت ور سر زکا کوم دا دیندار و دشمن دے دا بغض وجہ دیوم دا اللہ بخاطر او دریما وَأَعْطَى لِلَّهِ دا اللہ دا پارا عطیہ ورکی توفہ ورکی ہدیہ ورکی مال خرچ کی یو سڑی لا پیسے ورکے مال ورکے خرچہ پہ کئے صد پارا بس دا اللہ دا پارا میں خوخت ہے دا اللہ دا پارا میں سرمین دا دا پا دین مینم پا اللہ مینم او چکم سڑے اللہ تا نیزی دا اللہ دین خدمت کی زبس زب قربانے گم وَمَنَعَ لِلَّهِ منع دیکھو نو ورکائی یو کس لے نو ورکائی صرف پا دی وجہ نو ورکائی چید اللہ دشمن دے دلے نو ورکو نو چید دا سلور خبری پیدا شی چاکی فقد استکمل الایمان نو پا تحقیق سرد ایمان مکمل کو سیکو اسے مکمل کی گی نہ دا اللہ دا پارا محبت کئے نہ دا اللہ دا پارا نفرت کئے او نہ دا اللہ دا پارا ورکئے نہ من کئے دین مال دولت او بس زن لے یو شے یو بوتل شائے وقت تیرے لی جائے دا زندگی دا نا دنیا کے خو منگ یو محبت خو زمنگ فطرت کی شامل لے انسان دا نسیان نہ ہم دے خو انسان دا انس نہ ہم دے دیکھیں انس پیدا کی دے محبت کئی خود دا محبت دا پارا دو لاری دی جائز او ناجائز زنو محبت پا ناجائز لی گیا دے نو تباہ و برباد شی او دا زنو محبت چی دے دا پا ٹک طریقہ دے کامیاب شی اگر محبت دا اللہ دا رضا سبب گرزی نماوی ان یحب المرء لا یحبه الا للہ او یو بلا خبر در تکم مینار مسجد تر آگلی پختن و غیرت مندو یو بلا واورے دا اللہ حبیب وی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے وی چی یو رضی جماعت کی ناسم دا نبی علیہ السلام پا خواہ کی سجیبو خون بنو یہ دا نبی علیہ السلام پا خواہ کی ناسم
وی آخواتا دن اللہ دا حبیب پسنگ کی یو بل کسم ناسو نو منگا دو کسان دا نبی علیہ السلام سر ناسو دیکی یو کس را غی جماعت تا را دن نشو موزیو کو دا ستلو وطو نو چی سنگ دے اوزی لگیا لے نو دا آخوانے کس دن اللہ حبیب توئی وید اللہ حبیبا دا کس میں دیر خواخ دے دا موزی چیو کو واپس روان دے دا تسر میں دیر امینا بے لالچ بس دا اللہ دا پارا میں دا کس دے دا اللہ دا پارا میں سر محبت دا اللہ حبیب ہوئی حل اعلمتہو چتا دا دسر دا اللہ دا پارا مین دا نو تا دا ویلی دی اظہار دے کڑے دے کنا اظہار ہونے نہ دے کڑے یلا پاسا ورش اظہار ہوتا اوے ہوگا اوے دے پاسے پا منڈ دا سے گڑھندے زی اغتلار دلا سے انیو سورتوئی انی احبک فی اللہ سبحان اللہ انی احبک فی اللہ اے زوانا زستا سرا محض دا اللہ دا رضا دا پارا محبت کو ما نو واقعی اغد محبت لائقن اغد جواب کسوئی اغوی احبک اللذی احببتنی لہو ستا سر دی آغا اللہ محبتو کی چی دا چاپ خاطر تازما سر محبت کرے اللہ اکبر آغا ذات تستا سر محبتو کی چی داغا دا خاطر تازما سر محبت کر دا خلقو دا دی محبت ناسی او تماشا جوڑا کرلے شرشد جوڑ کرلے پوچھے چا پر اکشا محبت لکل لے چا دا گاڑی پہ شیشہ محبت لکل لے چا پتہ نیشتے پس زڑ بیل لے دے چا پس بیل لے دے مجنون ناس تے دا دریاب پغاڑ دا سے پشک باندی لکی لیلا بیائی مٹا ہوئی بیائی لکی لیلا بیائی مٹا ہوئی چاہتا ہے سادہ گولا دا سکائی لگیا ہے اگر سو ہوئی وی مشق نام لیلا میں کنم مشق نام لیلا میں کنم تسلی خاطر رام دے ہم زد لیلا دنم مشقو ما او پتی زما زڑتا سمیلاوی گی سکون تسلی میلاوی گی نو لیلا بسوا ہوا محبت بے سو یو مجازی خو پا دنیا کی یو نم اوگٹو نو چت اللہ سر محبت کئے نو داغد نم پا غستو کی بلزت ہی کنا تسلی بہی کنئی داغد نم پا وریدو کی لذت داغد نم پا قتلو کی لذت پا غستو کی لذت پا وریدو کی لذت پا لیدو کی لذت او بیا چپ تنہائی کے ناسے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ ویدہ محبت تے دادا محبت پا وجہ تذکرے و چرچی کئے نما عرض دا کو چی دا اللہ دا پارا دا بند سر محبت کئے نو دا اللہ بیا بعد ایمان پر لذت باندے پویشی یو بل حدیث واورا دا قیامت پر زبا اللہ اعلان کی اعلان واورے خون بدر کی سے اعلان بکی این المتحابون بجلالی این المتحابون بجلالی زما دا عظمتو دا جلال پوجا پاپس کی مینہ کون کی کم زیدی محبت والا کم زیدی نو چوک تپوس کئی چی یا اللہ دی خاص محبت کون کو دا ذکر دا صد پارا دے ننور لسور کئی انام ویاو اگا انام سدے الازلهم فی ذلی یوم لا ذل الا ذلی نن اغیل زد اخپل دا عرش دا لاندی سوری لاندی زیور کوما
او د بخاری او د مسلم بل حدیث کی راضی سبعۃ یظلهم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ وقسم خلق تبع اللہ د عرش سور ورکی اغی کی یو قسم خلق آغبی رجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علیہ وتفرقا علیہ کہ دا اللہ پا محبت راجم شوی وی او دا اللہ پا محبت باندی جدا شی نو ما توی تاس دلتا دا چا پا محبت راجم شوی او دقا محبت باندی بجدا شی عزیزانو اللہ دے مالا او تاس لدہ عمل توفیق را کی درم سبب پاتے شو چونکہ میلمر اور سیدو نو دا غی بیان بوی او که زندگی وا بیا با ملاقات کینی تاسے کی نہیں حضرت علامہ مولانا عبدالحق ربانی سے بیان بوی خوندور مدلل خ جم کر کے نہیں اللہ دے زمنگ استاس دا ناستا او دا مہت گوٹے قبول او منظور کی آخر دعوانا الحمدللہ